ماشاءالله کېږي به څو پورې خلاصه خبره وکړه چاته راته ویلي که دغه یې خوښ شو نو بس او کنه تصویران به لوباسو کنه هر څه نشو دغه خوان به هتیوالو کنه خبر زیات شو مونږه دا ما دې وګړه دې موږ دې دې وګړه دې دې څه شو کټه راګه الله یو څه